دا یو کلیوالي جنۍ او هلک د دغه بل کار ویډیو وایرل شوې ده چې ښکاري هغوی د کور په چت باندې همدا غلط کار کوي او خوا کې ورسره د ګاونډي له چت نه بل چا موبایل نیولی دی او د دوی همدا ټولې کارنامې ریکارډ کړي دي. ملګرو، که غواړئ چې تاسو هم د دوی همدا لوسه ویډیو وګورئ چې هغوی څنګه د کور په چت باندې داسې غلط او ناروا عمل کوي او هیڅ ډار یې هم په زړه کې نشته، نو که غواړئ چې تاسو هم همدا ویډیو وګورئ، ویډیو تر پای وګورئ چې په دې ویډیو کې به د دوی همدا ناروا عمل تاسو ته درښایم. خو د ویډیو له شروع کولو نه مخکې، کوم ملګري چې موږ سره چینل کې نوي دي او یا مو هم تراوسه زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی، نو مهرباني وکړئ پښتون ټایم چینل همدا اوس سبسکرایب کړئ. درنو لیدونکو، دا د سوشل میډیا او سمارټ فون زمانه ده. څوک چې هر څه هم کوي نو خلک یې په موبایل کې ریکارډ کوي او بیا یې ډایرک هغه ګنده او فحاشو ویبسایټونو ته پوسټ کوي. همداسې تازه یوه نوې ویډیو راغلې ده چې پکې لیدل کیږي د کور د چت د پاسه یو هلک او جنۍ همدا غلط کار کوي. په دې ویډیو کې ښکاري چې دغه هلک او جنۍ دغه چت ته راوخیږي، اول له یو بل سره خبرې کوي او بیا وروسته یو بل له غېږې ورکړي او ډایرک په همدې غلط کار شروع وکړي چې د دوی دغه هر څه دغه ګاونډي په موبایل کې ریکارډ کړي دي. ملګرو، داسې ویل کیږي چې دغه هلک او جنۍ له یو بل سره یارانه کوله او د کور او محلي خلک پرې خبر وو، خو دوی غوښتل چې دوی دغسې ګیر کړي. نو همدا و چې د دوی همدا ګاونډي دوی ګیر کړي دي، دوی ته یې موبایل نیولی دی او له دوی څخه یې پوره مکمله شپږ منټه ویډیو کړې ده او بیا وروسته یې په سوشل میډیا اپلوډ کړې ده چې یو غټه غوغا ورنه جوړه ده. ملګرو، د دې ویډیو په اړه موږ ته ډېر زیات میسیجونه او کمنټونه شوي وو چې دغه ویډیو موږ ته پیدا کړه او له موږ سره یې شریکه کړه. نو دا دی مونږ هم د دوی دغه خراب او لوسه ویډیو پیدا کړې ده. که د چا هم په کار وي نو زموږ چینل سبسکرایب کړئ، موږ ته کمنټ وکړئ او موږ به یې له تاسو سره شریکه کړو. د نورو داسې تازه او معلوماتي ویډیوګانو دپاره پښتون ټایم چینل همدا اوس سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو مو په لو یو بخون کې رب سپارم. د لوی الله پامان.